جپسن یادو مدري وځي به ما دغي څنګه لکه نن ما خبر وکړې نه نمبر سره نن می ما چوتنه پورې د سارا پورې ټیم دې ما سره بیا سارا نه بیا د ما چوتنه پورې د بل سارا پورې ټیم اوا بیا درې لکه په دریم سار به درېګم اوا خو نه هغه سار به ټین کوم نه ما چوتنه بیا بل ما کاته ختميږي ما دې شکر دې کنه خو ته میسج ورادي تار 345 کنه بیا تار بیا 120 120 نو یې ماته پته ده 120 بیا ښه شو يا خلي خاني اوكر كما ما انا دي خبر كي جا كون كي جي لا يور بيتلن ام بخوا خو دو دي كان تمام ما مرك كوني لك تاو تيس كاتك ما انا بد بلالي او دا خدا تغا يا دوما ته په خبره نه پوهېږي ما لکه تا یس که او کټ که نو بس دو روپیې لاړې بیا مې ته وکړه بیا دې یس که دو روپیې بیا لاړې ډکه شل دي په کښې ښه مي خیر روپیې خو په هغه بل کښې م ځي که نه افتر کښې چې یس کښې هغه کار پکې دو روپیې وې ما دا هغه انګلیش وو میسج راغی ما ته میسج را ته راغی خو لکه پری نه وو ځکه چې ما نه دو روپیې لاړې دوه ته کره دار شوم خو پری نه وو که نه خو پری وو خو بیا به په دو روپیې ما کولې کښې نه ټه خبرې که نه دا خو دا خو چې منتې شوې نو لکه مطلب دا نه پری اوس پری شو سم به غوسه شوې وي او که نه دوکه مې وخوړه ما خو ویله ورځ به وي ورځ نه وه نن نه به د حساب کوم لکه زه به سبا نن نه څه ورځ ده اتواره نو ګله نهه په نهه په ماسوتن به زه ختم یم دا ټایم دا ټایم ښه ده نهې په دا ټایم څه ټایم دی ته نور که نه بس دا لس نیم بجې وي زه به یې په اته باندې بیا اته باندې به لکه د خپل جپسن ختم کړم بیا به دا تونه ټاټ لم ښه دا ورځې ځان سره زه نور کوم نور نور نه پوهېږم اتوار وزم را سره ده اتوار ګله نهه باندې به زه په لس بجې په اته بجې ودرېږم مس کار وکړه نه اتوار دی ګل نهه نهې په ورځ به ودرېږي د غر ته پاسه را ټوپ نه کوم ولې ګوره که نه زه ستا په خبره پوهېږم مړه داسې ګپ جوړ کړو ګوره اتوار دی نن که نه اتوار وزم ښه اتوار خو مې ده ده اتوار ګل هم ده ګل پسې بیا نهه ده شروع ده شروع نه نه شروع نه ولې څه کوې 500 ورځې خو درې ورځې ښه ورکه نو زه به بیا په اته بجې ودرېږم سارې جمې سره اته بجې باندې به ما چپسل ختم شي بیا به زه کور وام که نه سګرټ څکه